કેમ ભાઈ દાડ કયા રોય પર માલસ કે અચ્છા ગાર માં કપડા ઉરો છે પટવે કે ઈ વાદે તો સહી સ્વા દો કવા હા ઇન તુ રબ વ મે બસા السلام علیکم قدر منه بهترین پروڈکټ دا موټر غلا دا گیفت کړی دا کمپنی طرفنا هنن دا غز خپل گیفت نه هغه کسونه ته وشو چې سیک الولا مزدیرا کوي او خاص کار یې میر مشرون دی نو چونکه هغه چې مزدیرا او کو نو مختلف زوینه خوري دی نو چونکه دا د درد پورا دی او متصال الحمدلله سم سلاشتانه نه درد ول نو د خپل شایز په غریبونو نن تقسیم او سی وی ویډیو طرفنا چې کی ماده سمشتا غریب او مستحق لید شي او مشر کا سوي چې دای خلل مزدیرا کوي نو ان شاء الله دا وز خپل طرف نه دی تاوي شو سی وی پر کائنات رب و می بسا چاچا سران جی السلام علیکم او چې کیم به دې خوري دی واه په مالش کا وې نو هغه کړي دا په چې دې دا نه ډېر خو کې مې دي ها ها دا نه تلای نه شو بس صحیح تو پتا ہے مالش کے ٹھیک سوا کہنا بیچے کپڑا تو پھر روشا ہے السلام علیکم السلام علیکم چچا سرنگ سی ہے پھر دا پیو سرنگ دی ہتھیاری دی ہاں اچھا دا تیل دے رکھا ہوں سارا پکوڑے دی ٹھیک سوا چھ کیم بھائی دار کیا رہے پہ مالش کے گھر میں کپڑا اور سارے پٹوے کے ہی والے تو صحیح سوا دو کا واہ ہاں السلام علیکم السلام علیکم چچا سی ہے شیر دا اور ہماری شیر تو دا تیل نہیں سارا پکوڑے دی کنا کچھ کیم بھائی جو خوڑے دی باب دی پکوڑا واہ ایغے دے پورا دیا پہ مالش کا واہ صحیح دو چھ کیم بھائی جو خوڑے دی آزی پہ مالش کا بھی گھر میں پاٹی ہے پویاں چیٹی ہے دے خوڑے دی ہاں بس ٹھیک سو پدا مالس کوا سا ایشوا دو کوا دو اخلا ایتا کہ دوے پائی دیدی کسار دے پہ اوڑا ہو خوڑے دے دے کنا او چھک بو بدن شدے کین دو یا خوڑے دی پدای مالس کوا بے گرم پتی حالی ہو را چوا ٹھیک سوا دو کوا ہاں سلام علیکم